هوا ډېره یخه او تیزه د ټمپریچر دا د 19 ډګري ته راغلی. ایکوفلو چې د نړۍ د ټاپو برانډو څخه یو برانډ دی. په ایسي کې چې کوم د یخېدو سیستم کار شوی دی هغه ټوله په دې کې نصب شوی دی. دغه د ترو برق لاینونه کړي دي چې په ترو برق باندې هم لګېږي او دلته 2 پورټه نور هم کړي دي چې په شمسي هنداره هم لګېږي او د ایکوفلو خپلې بیټریانې راځي په هغه باندې هم دی لګېږي. تر ټولو غټ خاصیت یې دا دی چې دی د 2500 څخه نیولې د 300 واټ پرې برق غواړي. دلته سمارټ سکرین کړی دی چې ټوله معلومات دلته ښکاره کوي. دا د پنکې پاور دی ګوره دا د کرارېږي او دلته استیزېږي. دلته دی څلور بټنه لري یو د مړ کېدو د لګېدو دی یو وخت ورکول کېږي یو ټمپریچر سیټېږي او یو د پنکې اپشن دی. دغه ګوره کنټرولر دی. دا ټمپریچر چې ویل ته کنټرولر سیټېږي ګوره په 14 ډګري باندې ما سیټ کړی دی او دا ټایمر هم ورکول کېږي اوس دلته ټایم ورکولی سي او دا د مړ کېدو د لګېدو بټن دی. دلته دی یو اپلیکیشن کیو آر کوډ لري چې هغه سکین کې ډاونلوډ کې بیا دغه اپلیکیشن کې دی ورسره کنیکټ کېږي. د ده ګرده کنټرول د اپلیکیشن د لارې هم کولی سي. دلته ایکو موډ لري کول موډ لري فین موډ لري. دغه د پنکې تیزوالو خامېدل جي او دا د ټمپریچر سیټېدل جي. څنګه تاسو غواړئ ټمپریچر سیټ کړئ هغه رقم د سیټېږي. دا ټایمر اپشن دی. ټایمر هم ورکولی سي او دا سیټینګ کې بیا د دا اپډیټ هم راځي چې نوی اپډیټ راسي دلته اپډیټېږي او ایل سی ډي ته ټایمر هم ورکولی سي څونه وخت چې د ایل سی ډي ولګېږي. غټ کمال یې دا دی چې لایټ ویټ دی. لکه څنګه چې اے سی اوبه تېوي او دی خپل د اوبو ذخیره لري. دلته یې ګوره دا ځای ورکړی دی او په کاټن کې دا پایپ ورکړی دی. دلته بسته کېږي بیا اوبه ځینې وځي. لکه څنګه چې اے سی کمپریسر لري د ده کمپریسر به هلته شاته بسته شوی دی. هغه دپاره دوی دغه شی ورکړی دی په کاټن کې چې هغه داسې ورلیږي دلته لاک کېږي او بیا دا پایپ دی دا دلته داسې بسته کېږي بیا د هغه څخه دی ګرمه هوا باسي. د اے سی د ځای لپاره دا اکسټرا ټول کړی دی. ده خو دغسې هوا ډېره تیزه ده خو داسې دلته داسې وربسته کېده مخ ته او بیا دغه پایپ ورواچوي بیا د هوا نور هم مخ ته وړي دلته ګوره دا پایپ داسې وربسته کېږي دا نور پایپ نور هم خلاصېږي. نو دا د ایکوفلو کمپنۍ پورټیبل اے سی چې تاسې په خپل ځون کې په ډېر کم قیمت ترلاسه کولی شئ.